نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي آمين يا رب العالمين خوبو طالب علمانو دا زمون سر حدیث نمبر 9 دے استاذ دا کور چې کوم کتاب روان دے نو حدیث نمبر 9 دے دی حدیث ترجمه تاسو پښتو کې واورئ چې کلکم هر یو تاسو کې راعین نهکابان دے یعنی انکے دے ذمہوار دے و کلکم او هر یو په تاسو کې د هر یو مشر نه مسؤول تپوس پکیږي ان رعیته د رعیه په باره کې د ما تحت په باره کې تم میں سے ہر ایک نہکابان ہے اور تم میں سے ہر ایک اپنی رعیت کے بارے میں جواب دہ ہے یعنی استاذ دا کہ ہر یو کس کم دے آغا ذمہ وار دے نہکابان دے او دا ہر یو کس نہ کم دے نہ داغا دا رعیت پر بارے کے بہ تپوس کی خوگو طالب علمانو ذمہ واری او مشرطوب چی دا انسان دا یو دا سی فرض دی چی دا دی د انسان د فار د معافی د غنشته دي تر څو پوری چستاغه ما تحت تا ته کوم دینه معافی نه کړی چون کې د حقوق له عبادت دي نو تر هغه پوری چې کوم دینه تا ته معافی نه کیږي ا نو دغه شانتي چې هر سړی په دې حدیث کې نبی له صلوات و سلام یو کس هم نه دی پرې خو دی یعنی انسان په خپل ځان باندې مشر دی دا سړی په خپل ځان باندې مشر دی او د دنه بد د دې آزاد کم هوا د آزاد بدن آزاد چي دي د دې په باره کې به تاسو کیږي او د شانتی تاسو شروع شي چې د کور مشر دی او سړی لار دی مور دا او مشر دا ا داغې نه به داغې د بچو په باره کې تاسو کیږي د شانتی او سړی چې کم دی د محلې مشر دی داغه نه به داغه په باره کې تاسو کیږي او سړی چې کم دی د ضلع بادشاہ دی ا او دا غلاندې سمر رایه د سمر ما تحت خلق دي د دقې په باره کې به کوم دی نه دنه د تاسو کیږي یو سړی چې کوم دی د صوبې مشر دی نو دا غنه به دا غ په باره کې د سمر صوبې سمر رایه چې د لاندې د دې په باره کې تاسو کیږي او دغه سي دغه چې دا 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 د صوبې مشر دغه شانتي یو سړی حکمران دی د پوره ملک مشر دی دا غنه به د ملک په باره کې کوم دی نه تفوس کیږي بهرحال هر سړی چې کوم دی نه داغه سونه داغه مشری دا سمره چې کوم دی نه داغه پچا باندې مشری دا نو داغه نه به ما تحت داغه به ما تحت په باره کې کوم دی نه سکیږي یعنی تفوس کیږي نو خو ګو طالب علمانو کوشش پکار دی چې مونږ ته مطلب دار مشری میلا او فلا زمونږ لاندې سمره ما تحت خلق ته چې موږ دا غوي چې کوم دي نو حقوق او خیال وساتو ولې د قیامت پر ورځ به د هر سړي مطلب داري د سره حساب کتاب کې لاسونه به شاته تړلې شي یو یو کس پر راځي او ستا حساب کتاب چې کوم دي نه دا غسر به